बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ज़ैम वक़ास हरून और तासु गोरई जमा swat.com कतुन को दावख मौजूद यम प मिंगora खार की कुमजे की द WASA ले तरफा द कोरोना वायरस द रोकथाम प हवाले सरा वाटर टैंक्स लगवली दी ददगी वाटर टैंक्स हालत जार बा मुंग तासु तखायु चे ददगी स सूरत हाल दे कुम साबुन मौजूद दे दलता द मिंगवरी खार ता द मुख्तलिफ इलाकों न खलक रातक कई ददगी साबुन या ददगी वाटर टैंक सोना इस्तेमाल की और ददी वस सूरत हाल सदे मुंग बमता दगा खायु जमुग सरो सही واکترو گیټ پکار دی ګوره کابل چې ده که نه هغه رورل ایریا ده مینګوره سیټي ده د بیګ سیټي حیثیت لري که نه دلته نه واکترو شته نه هینډ واش شته نه سینیټایز څه تلویه هېڅ انتظام سره نشته دا ارزانې ټینکۍ اخیستې دي کلیپې کړي او په دغه نالۍ کې دا پیپ راغلی دی ته یې لګولی دی نو په دې کې هغه خو چې سکي هم د جراثیمونو ډکې دي دا دغه لګېدل دی که نه ډېر کسان چې راځي هغه بې راسین دي او هغه یو صابون پروت دی نور پکې څه نشته یو صابون راسین دی بس خبر ختم نه ځي دا خو دې صابون یې ښه دی که نه که ماته یې که نه زه خو په لاس نه یم زما جیله لا پکار دی محکمېله چې دلته کې هغه ودرېږي او په کاټنو صابون کېږي او څوک راځي لاس وینځي او هغه لا یو صابون پیمنټ ورکوي یو کس لا هغه په جیب کې ګرځي او راځي او دلته کې لاس وینځي په خپل صابونو د دې څه مزه ده په دې باندې هر سړی لاس وینځي د دې فایده څه ده زه خو پرې نه یم زما ما خو په تشو اوبو باندې لاس وینځل دا ټینکۍ چې دلته کې لګېدلې ده ته یقین په خدای باندې وکړه په دې باندې خو دا دوه ورځې جوړ شوې په دې کې لکه مطلب دی چې اوبه نه وي نن یې دې ته مطلب دی چې اوبه سپلای کړي دي د دې سره دې چې کوم د صابون خبره کوي دا زما د ګاونډي دی دغه سره د ډیټال ایجنسي ده او هغه روزانه مطلب دی دا صابون نالي او مته تیاره په دې کې ږدي ټیک شو دا صابون په دې کې ږدي دا صابون زما یقین دی چې د ورځې 500 کسان 600 کسان دا یوز کوي زما په خپل خیال د دې لپاره دا خبره پکار ده چې یاره دا یو صابون چې د 200 کسان یوز کوي ځکه مته چې ډېر کسان یوز کوي خدا مکه کدی کې یو تن ته وایرس شي چې آی در دې سره ختميږي او کنه ختميږي قبل سړی پیدا شوی دا دغه سره دغه کېدې شي نو په دې حواله باندې موږ دا خبره کوو چې رنه کړې ټینکۍ چې لګېدل لږ ګور دا لیکتا دا ثابت اورز مطلب دی چې دا بهيږي اسی وچ پوچو بهيږي لکه اچ چاته دې مته څه پیدا نشته